رَبُّ الْعَالَمِينَ دا دی سورت پاول کی قسم خوری قسم خلق الا خوری یہ سوک دا یو خبر نے انکار کئی نو دے و تا قسم خوری یا اغا وقت سڑی قسم خوری کی دا خبر نے سوک انکار نکئی و دا خبر اہم ای نو اہم خبر خلق مضبوط ای نو دا من دا طالبان وی قسم دا تاکید دا پارا رازی دا خبر دا مضبوطولو دا پارا یا یو خبر ناشنی دا خلق و ذهن نالی نو بنده پی قسم خوری نو قسمونا پا مختلف و زینو کی خوانده کیگی نو دلتم رب العالمین قسم خوری والسماء ذات البروج اللاوی زمالی پا اسمان قسمی اغا اسمان چه اغا دا قطل قطل لولو لولو برجونو او دا لویو لویو منزلونو یا دا دیرو غٹو غٹو دروازو یا دا دیرو غٹو غٹو محلاتو خاوندے دا دیرو اگدو او تیزو چکرونو خاوندے اللہ قسم خورے او دا اسمان چا پیدا کری دے اللہ اسمان اگا مخلوق دے کی دا دی پشان مخلوق دا اللہ دا قدرت او دا عظمت بانے چی دلالت کئی نو پا نظر بل نرازی زمکہ دا پوٹینے گندے شیرے نور دی دا اسمان پا نسبت پوٹینے گندے شیرے سپومے دا اسمان پا نسبت پوٹینے گندے شیرے او چی منتا سمر کائنات پا نظر رازی دا طول پا دی رنبی اسمان کے دن ندی بغیر دا ستنونا اللہ یو کل اسمان پیدا کرنے دے او جسون اوچت دے رسول اللہ مبارک فرمائی کہ دا دیز مکن رنبی اسمان تا دا تیز رفتار سور لے دا 500 کالو مزل دا غلوی شی اللہ پیدا کر لوی مخلوق اللہ پیدا کر او دیکھے بیا منزلو نا جوڑ کری دی دیکھے لاری جوڑی کری دی دیکھے دن محلات جوڑ کری دی دیل اخپل اللہ پاکا دا دی اسمانونو لکا زمکا کی چه مختلف قسمونا دی دا گرنگی پا دی اسمانونو کہ اللہ دا فرشتو دا اصولو مختلف منازل جوڑ کری دی اغا اسمان کہ دا دغا صفتونو خاوندے فاغیر دا ما قسمی قتل اصحاب الاخدود یو قوم دی چه اغی مسلمانان پڑی را بیدردے وجلی دی وی اغا قوم تباہ و برباد دی مسلمان چی وجنے مسلمان تر ظلم کئی نو ظاہر کے او خلق کوئی مسلمان برباد او تباشو اللہ وی نا مسلمان تبانے دے دے مال راغے جنت لراغے تازو تہو ظاہر کے مسلمان تباخ کاری مسلمان تبانے دے تا نا جدا شو طور پسے خپے زخم جوڑ شو نو طور باندے دلمن شوئے دپلار نا جدا شو نو طور باندے دلمن شوئے درور نجودا شو نطور باندی دلمن شوی معاشرہ کی یوسو چغی والی بینی تیو بیدی نطور باندی دلمن شوی دا معمولی تکلیف تی دینا پس مال رازی او زمال چراشی نیغی جنت تور دے گا نطبانہ دی دو جنت ورکوم نطبانہ دی حضرت حمزہ وگو نپریشو پوز پریشو استرگی پریشوی مسلح شوی او سینے شلی دا او زلط رووتو او پزڑو والا ہندی چکونا اولا گول او اندامونا اولا پا پولی کی واچو الغالا کی واچو لکا دامیل گندے و گرے دبا نو دامون نوائیو چی حمزہ تباشو حمزہ شہید شو دامون وائی حمزہ دا رسول اللہ مبارک ترے دے او مقدس ترے دے او سید و شہدہ دے دانو چی حمزہ برباد شو دانو چی حمزہ حلاک شو دانو چی حمزہ تباشو نامون سوائیو چی حمزہ شہید شو سوائیو شہید شو او چی شہید شو نو کم خوالا اللہ لا او دا اللہ نعمتونو نلال او دا اللہ جنتونو نلال نو اللہ فرمائی کہ دا چی کم ملشو دا ظالم دلاسا دا کافر دلاسا دا مشرک دلاسا کم مسلمانان نو ظاہر کی تتبا و تبا موائے تبا دا مال رالل دا زمان جنتونو لرالل تبا اغدی کی چامرگون اوکڑا قتل اصحاب الاخدود اتبا دی احلات دی او حلات دی چی دا خدا خیرم زمان دا خیر پشان ندا تبا دی او تبا دیش اس دا سوکو اخدود ستا وی کندی تا وی کندو والا سوک دی نو علماء دا دی متعلق او دری واقعی ذکر کردی یا وہ واقعی پا مستند احمد کی دا
په ترمذی شریف کې ده، په مسلم شریف کې ده، په نسائی شریف کې ده. یو واقعا او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا واقع په خپل ذکر کوي، رسول الله مبارک دا واقع په خپل ذکر کوي چې دا سوا سوا او دا سمساله او دا پیغمبر علیه السلام نه چې نقل کوي، نو یو مشهور صحابي دی حضرت صہیب رضی الله عنه، هغه دا واقع نقل کوي. حضرت صہیب فرمائی وی ددی آیت متعلق رسول الله مبارک او فرمایا نو وی فرمایا ور ما در تمخ کی وی کہ مسلم شریف کے نوا تھشتا مسند احمد کی ترمذی و نسائی کی اشتا. یو ظالم بادشاہ تیر شوی دا بادشاہ د عیسی علیہ السلام او د نبی علیہ السلام د زمانے پمیاس کی تیر شوی دی، او دی زمانے تا زمانہ د خطرت وای، زمانہ د جاہلیت وای، پیغمبران قتشی وی پیغمبر نہ رات، عیسی علیہ السلام نہ پس بل پیغمبر نہ رات، د پیغمبرانو تعلیمات ختم شوی، او رسول الله مبارک چې د اخر زمانه پیغمبر دی دا غی انتظار کیده، لکه اوس چې موږ څنګه انتظار کوو چې مهدی به راځي، او موږ انتظار کوو چې دجال دی ورپسې عیسی علیہ السلام به راځي، دقسې د اخر زمانه د پیغمبر انتظار کیده. نو چې پیغمبر نی او د پیغمبر تعلیمات ختم شي نو جهالت راځي، نو دې ته دور د جاهلیت وایي. وحی بنده ده وحی نرازی، پیغمبر بنده پیغمبر نرازی، او زمانه ده جاهلیت شروع ده. نو یو بادشاہ ده، ده اغی بادشاہ سر یو جادوگر و کاهنو، او ده چه کم بادشاہ ده، ده بادشاہ خپل نم خو جدا ده، خو پا زونواس یوسف مشهور ده، زونواس دار بادشاہ پہ مشورو یوسف زونواس، او دتا بے تبعوے زکا کہ دا دے یمن پہ بادشاہانو کیو، دے یمن بادشاہانو تا بے دوی تبعوے، دا ہر بادشاہ لقب بر تبعو، او ردخ پل نم زرعو زرعد دنمو او تبع لقبو، او زونواس یوسف پہ دے مشور. نو دسر یو کاہن و جادوگرو دی بادشاہانو ودا کاهنان ساتل او جادوگران به ساتل، عجیب او تد خوبونو آلوی، عجیب او تد استور آلوی، تا نجومیانو که داسه بکیگی داسه بکیگی داسه بکیگی، اوسم زه پزه دا نجومیان شتره کاهران شتا او کورگر شتا، دا مشهور دا ساهرانو دا کورگر استاز و امام، او ډیر لوی قابل سړی په دې نجومو کې. نو دغه ساحر کاهن دی بادشاہ ته وی یوسف زونواس تا چې زمرم بوډه او که زمر شم نو زما دا علم به ما سره قبر ته لاړ شي، بل به څوک داسې نه چې دا علم اغی بیا پیدا کی. دا ګورې حضور پاک حضرت صہیب رومی ته دا واقع ذکر کوي، د نبی علیہ السلام خپله مبارکه واقع ده. نو چې زمر شم دا جادوګر وی دا علم به ما سره قبر ته لاړ شي، بل به څوک هم نه چه غدا علم بیا خلق و توخی او یزدکی. نو یو الک مالاو بورا چه زاغت دا خپل علم و خیم کده سبا مرشما نو چه تاو سر زما دا علم برود، خو الک بس دا سه گوره چه اغا که دو سپت ای، یو با دی او خیال قابل با، او دویم با دا خن نصب سر تعلق داری، شریف و نصب که دا بهتر نصب سر تعلق داری. نو چې دا څه لکه چې خيار او قابل چې دا علم او توخم کې دا زکړی شي، او چې دا خنه سب سره تعلقي نو دا خنه سب والا خلق او خلق قدر او عزت کې احترام کوي، نو دا دب بیا د دې علم پوره ترویج به شي. یو عام غریب کور کې ولې کې علم او کې، او دا یو عالم په کور کې اوسړي علم او کې، دا دواړو مینس کې دا خلق په حقیقت کې خو خدای ته جذب نه دی راغوي، لیکن خلق بیا دا غلط زیات قدر کوي. بادشاہ دا خبر اخوا اشوا، او یو خپل خاندانی لکه ډیر خيار او قابل هغه ولا منتخب کدا لکه خيارم دی قابلم دی، او زمون خاندانی دی دغه نسب سره تعلق لري. نو ته وی بچي سزا دی جادوگر لا دی راهب لا دی نجومی لا، او دا علم ته زکا دالک بتا نجومی راهب لا انجومی کاهل لا اجادوگر کوټگر لا
او سید از دکول دی با روزانه سارتاو ما زیگر مثلا راتا با پا دیلا رکی او عیسائی راهب و داغ عبادت خاناو که دا لک پا دیلا رزی دا داغ عیسائی راهب دا عبادت خانو لینا نو ار ناشنا شی سلی لخوان ورکی دو لکه دا جنگل که سو کسیگی نو دی ورنن آوان چی ورغ اغیی که میو بودا سپنگیر سلی ناس دی او دا لی عبادت کئی داغ بودا عیسائی دی دا عیسائیان و راهب دی او سوچا مسلمان دی اغی عیسائی ندی چی عیسیٰ علیہ السلام تا خدای وین یا دا خدای زیو دو او سو عیسائیانو کیو سم راهبان شتا او سنی راهبان پس سم علار ندی دا گمراهان دی ولی دا که عیسیٰ علیہ السلام تا سوک دریم خدای وین سوک و تا دا خدای زیو وین او سوک و تا نفس خدای وین وی خدای را غلی دی او پا دا که ننو تیری عیاذن بالله و اغا راهب نو اغا پا انجیل پورا پویو اغا پا عیسیٰ علیہ السلام باندی پورا ایمانو او عیسیٰ علیہ السلام تا دا خدای پیغمبر او دا خدای بنده وی نو اغا سوچا مسلمان نو دا معشوق دا علک چیزی دا سرکی ناستا نو دا اغا عبادت والا خوان ورکا نو چی اس دیلار باندی زی نو لاول دی عیسائی مسلمان دی راهب سرا ناستا کئی او چی واپس را زی دا آغا جادو کرنا نو بیا دا سر ناستا کئی دا دا شی اخواش خو آغم دا شی پری خوده تا آغا پریدم نو بادشاہ باوی که ما تا منتخب کلی پتول رعیت و پتول قوم که خرچه در بانده زفم پا تعلیم خو خرچم که ستا مور پلار لتا گتا که دا آغی تنخواست تا پا دے زور کوما او راهب و پادری میں مجبور کلی جتا تا دین و خیلم و خیخ پل نو تا پک نخری که نو بادشاہ نم یاریده خوب چی دی با کلا بادشاہ تا خاندان تا راتنم بلیت راتا زکلار که باغا عیسائی پادری سر وقت تغیشتا او که آغا خپل جادوگر استاز لبتا نو ام بلیت تا نو دلتا بوتا دی غصه شو تو ولی لیت رازی دلتا بوتا آغا غصه شو چو ولی لیت رازی نو دده دی عیسائی راهب سرا مشورا اکلا چه که کاجی دا ما خو بابا جی استادا شیر خواخ دی او استادا دین میں خواخ دی خو چه تا سر ای سارے گم تا نزدک لکوما نو چه کور تزم نو ال ترات بادشاہ خاری او چه پادری لاغرا او جادوگر لزم نو ال تاغا خاری چه نا وقت دیکلی نو دو تفی وی بل سخونه کی گی او خبانا بدتاو خیمان چه کلا جادوگر لور چه او دتاوی لیت سالی وی کور که لیت شو او چه کلا بادشاہ لوا پس لال شه او غوی لیت سال شه نو تاوی جادوگر سر لیت شو بل سے علاج پینے کی نو دے الک بدا چل والکاو دلتا دین زدہ گئے التا جادو زدہ گئے دلتا ایمان زدہ گئے التا نجون زدہ گئے دلتا دا انجیل او دا خدای علم زدہ گئے مسلمانی زدہ گئے منگورتا مسلمانی خوزا منگا دین نم دے خوبا ہر کیب دلتا مسلمانی زدہ گئے او التا جادوگر زدہ گئے شش و پنج که دیده غریبم نو یو زل پلارا را روانو او پلارا یو لوی حیوان ده زنگلی او لار بنده کرده شرمخ ده زمره ده عرص شه که ده خو نبی علیه السلام مبارک و تا یو دابا یو حیوان ویده یو دس حیوان ده که طول لار بنده کرده خلق آل تم ولان دے دل تم ولان دے او شارای عام کے دے نسو پدا سے ورتشی یریگی او نسو پاگی راتیش او غزارم پہ نشے کولے غزار کیا خودر پس ہم لکائی چرا لکرا غیوے قتل دے خوام جلوس دے خوام جلوس دا دنیا خلق دے حلقہ دا سو چل دے دا جی زنگلی سے شیر آگلے دے پدے لارکے ملاس دے نزان لقولم نشو کڑا قرابان دے رام لینے کی اگر خلقم غزار نشی کو لے کہ غزار کی پیملے نے کی او پا غزار بسنگے ہوگی پکانے خوشی نہ ہوئی جلے گی غزار کو پکانے ہو لکھا نو پکانے بہو لگی نو زخمی بام نشی دربانی بار آگر ہوئی بیا بسکے لوئے مصیبت تے دے الک ویراش مقرال زم پشا چو پنج کے ماں چدا مولا سے پا حقا دے دے عیسائی او کہ اگر جادوگر پا حقا دے ظاہر کے خورا تدا شیخ کہنے جادوگر خو مشرک دے کافر دے اخو یو خدای نمانے وی دے خواشے خلق اخواشو چی خلق اخواشو ندے الک دا کانے ناواغش
او چې کاله اوچت کا وی بسم الله ہے او پدی ازله کې څه وای یا الله کدا راہب په حق کنا د عیسائی دا مولا سے کدا په حق نو خدایا پدې کانی دا شی چې ولګي او مرشي او کدې په حق نی او هغه جادوګر په حق نو بیا په خدای مو وای اوس به پتا ولګي چې کوم یو په حق دی نو دې چې کانی څنګه اوچت کا الله کدا دا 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 پادری په حق کنا دا راہب نو دا شی ملکی چکانی اوچت کا اوچتانی شغال کا پر تس باندے اگا حیوان پدا سر اولگی دا اولت اوٹا کولی مردار شو اس پکانی پا سر لگی دا لم گران خبر لرے زین اولی نزدے ہو ندے ورسر او بیا دا غم لکی دا لم سوڑا خبر ندا خو بس اللہ پاک دا کانی دا غزمری دا پارا دا سکل لکا چی پٹو پکی او سل دا دولی او بساتی اوکی پر از مرو خلق پٹو پکی مدا دے کئی عمری نرا گردے گیا دیکھئے دم رواز گی مانگی بھی اغلط اوٹا کھولے او بس من شو او ٹولو خلقو تلارا زاد شو او خلقو خودین ندی خبر کہ دا علک دا دے ملا صاحب نصر دین ذکرے انجیل شریف ذکرے دا مسلمانی ذکرے دا نو خلقو چک اکڑے ہاں غلام جادو ذکرے دے لکھ ہاں علک جادو ذکرے خلقوی دا بادشاہ جادو گر لے گرے دے علک کمالو شو جادو ذکرے او سنا سکارے او کو اگورا کنا جادو اگورا کنا نجوم اگورا کہانت کنا الک دے او لگر و دلارو بیدے دونا شیز دکا چلا دے ٹولو خلقو تہلارو کو پیو تس باندے ہے اگا لوے شرم خو اگا لوے شے اگا ملک نو خبر ہے رو رو خورے دے خورے دے خورے دے دے غریب کو زگ نہ کئی چی شے لہوڑے دے شے لہوڑے دے دا جادو ندے وجہ لے دا نجوم ندے وجہ لے دا خود ما رب ملکا اللہ اکبر او کم رب میں ملکا اگا رب چی اگا پلا رکے اگا پادری دا کم رکی بعد عبادت کرے دا خود اگا ملکا خود اگا نکی کوئی نجنجال جوڑی گی واقعات دا سیو شو واقعات چی خلق ہوئے سش پر ذکری دی نو چی نن سب ہم چاہتا پتہ ہو لگی چی دس ذکری دی نو بیا دا دنیا اور پسر آراماتی سوکی بیمان دما چاہ و سوکی ساخکا و سوکی تاویز کا نو جنجال جوڑ چی دنیا را خطا دا او سو پوئی برگی مرض میں دے علا ما باین دم ہوا چاہ سو خود ذکری دی مال علاج ہوتا ال دبل رازی دا غستر گلندی دی و ما دم ہوا چاہ چی خود میں جوڑ التبر را خطا دے زخو شلیم وما دم واچو چی خدای میں جوڑ کی مالا سے علاجو کا التبر را خطا دے زما خود جوزان بیماری دا اڑو کی میرا جیے گی دا کنڈو دل میں دے دا خلاس و پو دل میں دے علی شاب مالا علاج کوا دا علک اغی راہب سرا اغا چکم اصل استاز پادری سرا ملو شو وی دغا واقعاتو شو اور دی بچے وی زمان اوچت شوی خان کل شاگرد استاد نوچت شد کل مورید پا مرتبه که دا پیر نوچت شد خواریو که دی محنت ہو بچه ما نفوچت شوی و یو خبر دا تکوما اسے نجنجال که مبتلا نش ازمائش که مبتلا نش نو که پا ازمائش او جنجال که کلم مبتلا شوی دا خدای خاطرو که منگاو نخی گیره گی با بیا اگر تا پتہ ہو چی بادشاہ مشرک دے کافر دے بادشاہ کو خدای نمانی سر نہ خدای نمانی بادشاہ کافر دے او دا سلی خوچی دا غزارے او قدی خوص مسلمان دے نو دا جنجال بجوڑی گی نو دا تبو چی دا مسلمانی در تچا خولی دا نو دی با ما خائی نا غوط ہو چی گورے لکا خدای دا پر منگاو نخائی ازمائش مصیبت پر آدی خمنگاو نخائی اگر نوستاجی تاول ہے کسان ولا راضی او د مناجی او سلسله روانه شو او د خلق دا خیال کی دا جادو ذکر دی بولا صاحب نه کنه دی خبر چي دا غنه څه ذکر دی نو دا بادشاہ په دربار کې او اهم سړی په ستر ګلوندو نا بینو په دوالو ستر او سړی اهم سړی هغه د مټه هغه ته چا الوي رو پروپاګاندا او شو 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 چې هغه ته چا الوي نا ولا راغلا ستمل چا راوست الگا زه خبر شیم که تا علم زکره ده نو زما سترگی لندی دی او پا ما دم واچه تا خدای می جوڑ کی خدای نا که زه جوڑ شو دم واچه او که زه جوڑ شو دا الگ و تا وی
چې زه خو جوړول نه کوم او نو جوړول زما کار دی. وی دا د چا کار دی؟ وی دا د الله یو دنده باندې اچوم. خو چې کوم رب دې جوړ کړي په هغه به ایمان راوړئ. زاوس چې کوم رب دې جوړ کړي ایمان به پرې راوړئ. وړونو وی چې بالکل به پرې ایمان راوړئ. خامہ خاچ زه جوړیږم او زه په دنیا یینم. زه په دا رنګونه یینم، دا رنګونه چې دا شین دی او دا سور دی او دا سپین دی. بشیر جان ته مې لکه ته چې ړوند دی تا پله کې سار مان دی. بشیر جان وایي چې د یو ارمان خو یې شته، هغه یې شته خو زه اوس بوډا دی، هغه یې نه ووته. نو ما وایي چې په څه دې پله ارمان دی؟ یاره وایي چې دا شین رنګ به څنګه وي او دا سور به څنګه وي او دا سپین به څنګه او دا تور به څنګه. واقعی ما ویده پلاس خو به نرم او گرم معلوم کی، یخ به معلوم کی، آواز خو به په غوږو پیژنه چې دا د پلان کې آواز دی. لیکن واقعی دا شکلونه او رنګونه دا په سترګو معلومیږي او سترګې واقعی د خدای نعمت. خدای دې په دې خوشحاله شي. رسول الله مبارک فرمایي چې د چا نه سترګې واله مو دې پرې صبر وکړي، د دې په عوض کې به جنت ورکړو. نہ اگر تو وہ کم رب تا سوالو کا موتا جوڑ کی اگر رب باو مانے اڑو نوی بالکل اگر الگ پدے رون با دے دم واچو یا اللہ تو خودے جوڑ کے خودے جوڑ چی جوڑے کا رون مسلمان شو. بادشاہ تے اتلاو رسے دا چاہ گا دا فلان کی اگر رون وزیر زوی یا دا وزیر رور یا ستار رور دا اہم سالیو دا بادشاہ دا خاندان هغه خو جوړ شو. ښه تیرا ولا چې بویا ته ولا وی دا چا دا غالب نه زه لږ تیر وتم. دا چا جوړ کړې؟ وی دا رب. رب څوک دی؟ زما الله. وی خدای خو دی بادشاہ وته وی نه تنه هغه رب دی چې زما د سترګو د جوړوالي او د ړوندوالي مالک دی. اگر رب دے کہ دا اسمانوں نے پیدا کری، اگر رب دے کہ دا زمکے پیدا کری نا، او اگر رب دے کہ دا نہرونا او دریابو نے پیدا کری دی، اگر جوڑ کری دا ما میلہ دا سر چا کری دا دارا تا ہوا یا وی دا غالق. بس شا فوراً اڑا رو کالک راو چی الک راوستا او زان تے دا الک حاضر کا دا چکم دا جادو پسی لے گا او دا الک نم عبداللہ ابن تامر دا پلار نمی پتے سر تامر او نمی عبداللہ ورشے ریوست چی ریوست وطیوی چی خواب چی جازو دی لکا جزدہ کری ما حلے گلے وی بابا جی نا دی عرص زدکلل آن گورا اصلی دی دم کا او جوڑ شو چل دی زدکلے دی وی دا خمانے دی جوڑ کرد دا چا جوڑ کرد دی دا عرب جوڑ کرد دی سدی ہوئے او کنا رب جوڑ کر لے وی رب خود دے ویزا تیزانا تی پس رب تی رب نے رب اغا ذات تی جدا تول کائنات او زمک اسمانون او تو ستا پلاری پیدا کر بادشاہ وی دا ارون چی جوڑ شد ہم جیل کے واچے وی او دالک ہم جیل کے واچے وی او چی کلا تحقیق شورو شو انویسٹیگیشن چی دا چا دا سیزو نا کھولی دی نو بیا کو سڑی نشی ٹنگی دی نو آغا راہے بے اوخو اپادری اوخو چیزا خواب پرانکی پادری اترا چل خوالے دی بادشاہ پرادری پادری راو سویدہ ٹول روانے ستا لے دا جنجال ستا جوڑ کا گرین دی خوما جادو لے گا او تالا کی راٹنگ کا او خپل سیزو نا دی وطاو خون نو دا باد پادری متعلق وی اڈر اوخو وی دا دی وطلے او آرا والا پسر کے دی وی آرے کے تر وی خبو نو راہب غریب کوئی عرق پدا سر باندے ورطا عرقی خودا او تر خوکو ریب عرق و نمی یو قوغر دو نمی بل قوغر دو دمارونو قسم دے کتا سنن میڈیا و کتے لگن او بالخصوص دا سوشل میڈیا و تاوی کدا کم میڈیا و تاوی دا ستاسو پیس بک میس بک وانا نو دا یاد نن پا برما کی تازہ کی دا یاد نن برما کی تازہ کی چی ماو ری دل چی گاڑی پوری ولی یو پوتل یو بلنو پدا میندی نیم
او ټیکټر په پاسه ګرځي وی تړي د پاسه په ګرځي او پارو باندې راکې او هغه تکلیفونه مسلمان ته نن الته ملاويږي چې انسان په حیثیت د انسان داغه برداشت هم نشي کولی مسلمان خو لري لوی خبر نو راهي به راو څنګه له په سر باندې ارکی قودا هغه په مین دوا ځای او دې الک ته وی عبد الله ابن تامر تا وی تام نه پرې تو تا سره یو بل چل کوما تا د غرر ارغلوم چې سم دې ډکرې ډکرې کړ او لاندې د غر په ویښ کې به پروت دی چې دا مارغان دې دا غوښې وخوري نو پولیس پوځ دی ورکه وی دې پوځ دې پلان کې غر تا او چې د غر څوکې ته اوخی جوې نو دې کور کې لاس پې ولو تړی ورا ویر غړلې چې ښی دا وجود ټوټې ټوټې شي او دا کاڼي دا سر او دا مخ ښه اډبی او لاندې دې ویښ نه راشي او په دا ویښ کې زخمی پروتې ټوټې ټوټې او دا مارغان دې دا غوښې وکښتې چې دې څنګه به راوخی جو د غر سر تا نو ګوره جون د عمر خو مونږ وایو چې د چا په لاس کې دی د چا الله لاس کې الله په دې غر یو زلزله راوست او داسې جړق پې راغی په غر باندې چې دا الک په کوم تیږه ولاړو هغه ځای نه مونه رپېد او چې هغه کوم پوج او پولیس په کومو کاڼو ولاړو هغه ټول لاندې وښویدل او ټول غر کې دی بچ پاتې شو چې واپس راغی بادشاه وې څه چلو شو وی دا چلو شو وی ښځه اوس به پته ولګي دا خو یو اتفاقي زلزله وه ځه ته بچ شوی مړه شو وی داسې وکړې دې بوځې او جمدې جاړې دریاب ته ورغورځوې چې دا غوښې مرغان وو پولیس ته یې ورکړه او په کښتۍ کې کېنه چې خره دریاب مینځ ته شي چې دې رونخېږي غاړې ته نو ورشه غالې کې چې دریاب مینځ ته شو الله پاک ټوټې ټوټې کړه کښتۍ او چې څومره کښتۍ غرقه شوه چې کوم پوج پولیس وسره ور ټول دریاب ته پرېوتل مړه شو او دې په یو تخته خدای بچ کړه او غاړې ته یې راوست الله مدد کوي دا ګوره منګلت قصه نه ده ما مخکې حواله درکړه رسول الله مبارک فرمایي صہیب رومی ته نقل او د حدیث و مختلفو کتابونو کې ده چې واپس راغی بادشاہ وی چې نه دې پرېږدم وجدم خو دې خامخا الک وی بادشاہ سلامت خپل خلق مو وجنا مانه شي وجه مانه شي وجه له هغه ستا به مري او که خامخا مې وجنه نو درته یو چل دی هغه چل یو چل در تخیمت هغه چل وکړه وی څه چل وکړه وی ما یو اونې ته وخی جو او مې تړه او یو غشی براوالی او پاغی به می اولی خو اسه نه دا به سره وی چې بسم الله رب هذا الغلام دا خدای په نوم دی ولم کوم خدای چې دې الک رب دی دا دې الک چې کوم رب دی نو په هغه نوم دا ویشتل کو نو دا یو علاج ته بل نشتا بادشاہ وی راشه دا یو خدای خو چې دا لرکم سړی لرکم یعنی دا اوس یو باندې بدما چې یو مسلمانېږي په بل بدما چې یو مسلمانېږي په بل بدما چې خلک رنځوران خوړل دي دا ټول رنځوران به جوړیږي مسلمانۍ کې لوی انتشار جوړیږي بادشاہی برانه لاړه شي اوس خو ماته خلک خدای وایي بیا به راته خلک ګیام نه چي بیا به څه کېږي نو بادشاہ او وی چې کله مې ولې نو یو خلک به راغونډی مخلوق به ټول راغونډ کې بادشاہ وی چې دې خبره کې وزن شته مخلوق به راغونډ کړم نو چې دې مړ کړم نو خلک به ویری د دنیا خلک یې راغونډ کړل راشه هغه هلک وجلې کېږي اکم هلک چې د بادشاہ خدای نه مني اکم هلک چې ځان ته وایي چې زما رب شته دې اوچت کو یو اونې پورې وتاره او بادشاہ غشی راواغش په خپله وی ګوره چې وجنم یې که نه وجنم چل خو هلک په خپله خولو او چې غشی راخ کوي بسم الله رب هذا الغلام زما دې په هغه الله باندې دا هغه نه مدد غواړم چې کوم د دې هلک رب دی او چې غشی اوښ تاس چې دا غریب په دا سڼې ولګي هغه ته چل خو په دغه سڼا ولګي او چې په سڼا ولګي دا نو سڼا باندې چې خوږی غشی وردن نشي خو مازغو ته رسېږي نو غریب شهید شو وفات شو خو چې دې شهید شو وفات شو نو خلکو ویې لکه دا هلک خو په رښتیا وو دا خو رښتونی دی او دا دې الک رب خو په رښتیا شته نو خلک ټول مسلمانان
درادر پا ار محلہ کے شل مسلمانان، پا ہر کسہ کے لس مسلمانان، پا ہر محلہ کے دیس او سلویخ مسلمانان، بعد پا کے کافرم پاتے شو او لگیا دے اکثریت مسلمانی کی الگ پا حقاو جی الگ پا حقاو تا دے گورا کہ اگر تکی واقع چید اگر اللہ نمازد غالم چید دے الگ رب دے نو دا بادشاہ رب لنے کن نو بادشاہ تا چاوی دے یون یرے دے دنیا مسلمان شو اس بس کے بادشاہ ظالم بادشاہ اڈرو کا پولیس پہنچتا وے پا ار کسا کے خندقو کنا وے پار محلہ کے خندقو کنا وے نو خندقو نے او کنا او چیدہ کم مسلمانان دی او دا دے غلام دا دے الک رب منی نو وطوائے کا واپس پل دین تا راضی او دا نوی دین پریدی خو میں وجنے او کن پریدی نو اور بلکے پا دے خندقو نو کہ او دا علکان پا کی ورو گرد دا مسلمانان پا کی ورو گرد اور بل کا اور خندقونے اوکن او خشاکے پکے واچھا او خمضبط اورونے پکے بنکلل خمضبط او دغا مسلمانان یو یو بیراغشتو پاور کے بیغرزاو شل زر مسلمانانے شیدان کلل داد یمن دا نجران علاقاو نجران او سعودی حکومت کے دے دا نجران نا پوری غالا یمن دے او اغا دمانا کے دا نجران دا دا یمنی سوا دا یمن دا نجران ای سوا نو شل زرک سان دا غریبانان شیدان او چکم دا دا پا دین باندینو اغی دا دا پا دینو دا بادشاہ اغی پری خودا یو کس پا کیو دوسی نمو دوس اغاو تختید مسلمان او خود تختید باقی یو مسلمان پری نخود تور شیدان شید یو کس بکی او دوست او تختیت شام تا مسلمان نو قیسر روم اگر سر ملاقاتو کو او ورطوی چی دقا سی اگر سی عیسائیو قیسر روم پا دقا وقتی سی عیسائیو ورطوی چی دقا سی اگر کم خلق رب منا اللہ منا نو اگر خو اگر زونواز بعد شام لکلل تول نو اگر وقتی اگر سوچا مسلمانان لکہ سوچے عیسائیان بہتا ہوا یو سوچے عیسائیانو او قیسر روم میں عیسائیو نو قیسر روم پہ برہم شو اگوے ہاں زمارہ دین خلق والے شل درم رشو نو دا حبشے بادشاہو نجاشی بے ہوتا وے اگتے خطو لے گو وے فٹا فٹا پا نجران باندے حملو کا او دغا بادشاہ سرے دا کافرانو مردار کا خطا نو نجاشی بادشاہ لا اگوار باندے حملو کا چی حملے اوکرا نو چی سمرہ اگا یوسف زونواز بادشاہ کافر اگاو او دا اگا چی سمرہ قومو تولی مردار کرد تول ختم او دا بادشاہ تی پا کشتے کے او تختے دا دے دریا پا کشتے کے کین آسو تختے چی او تختے دا اللہ اگا پا اگا کشتے پا علاو لکلو پا اگاو بو کی خدا اگا غار کرد زمارونو مسلمانان خو ظاہر کہ ما وقتی در تا خبر اکرلا یہ خلق ہوئے لکہ مسلمانان غرق شو خلق ہوئے دبر ما مسلمانان غرق شو تباش شو یہ رمم بایو ٹک تا ظلم و سرو شو زیادتی و سرو شو خو پا حقیقت کے کہ او مسلمان دیو کافر دلا سمر شی نو دے چال دی اللہ لا او چال دی خدای لدی دے خدای لدی و دے اللہ لدی ملے جوشی کنے ملے من خپیو چارور ملشی خپیو پس یقینا بلاری ملشی خپیو پس زوی ملشی خپیو پس خوری ملشی خپیو پس خاون ملشو خپی خدا ملشو خپی ولی خپا جدا شو کنے خدا خبر کلو ملاقات کی پدی جدا اے بند خپی چی خدا دی خمان اللہ خدا خبر چی کلو ملاقات کی قیامت کی بکی بکلو بکی او خدای خبر چې دا روان الله لار چې دا به دوزخ ته تلي کې جنت ته بده او چې دا به ورپسې جنت ته ځم او که دوزخ ته بده په دې بنده خفه لیکن ولې موږ دنیا کې یو بل نه جدا شو لیکن دا الله نظر د انسان په دنیا نه دی دا الله نظر د انسان په آخرت دی او پرې د دنیا کې تکلیف دې مراشي لګ دی پرې د دنیا کې سزا دې مراشي لګ دی پرې دنیا کې یو بل نه جدا دې مراشي جدایي دې مراشي په دنیا به شخر کشي کنه زه ولا آخرت خفه اگر ډېر ژوند انا ختمه دو ولا جن نو دا اللہ نظر دے انسان پا آخرت تے نو اللہ اغسی ستگور کی آخر دا چاہ دا پا رکھی
او بنده چون کی تعلق دنیا سره دی نو زه هغه سیز پسې خفه کېږم چې دنیا کې رانه کم شي ګډوډ شي. دا فرق. نو هغه مسلمانان شل زره په اور وسوځېدل غریبانه خو کم خواله جنت ته. او چې چا هغه ظلم وکړ اصحاب الاخدود الله په خپل وی قتل اصحاب الاخدود دا تباه شو. اچھا چې اور النار ذات الوقود چې چا اور بل کړی اگر تباد سور وزے پس پہ نجاشی بادشاہ را گئی اور ٹولے ریس مارے چل ختم ایک لئے او اگر بل بادشاہ چاہ اگر بچی ہے پا دریاب کے غر کاو اگر خودے بچ کر دریاب نہ لیکن نجاشی بادشاہ چاہ پہم لاؤ کہ کشتے ہیں تو تختے در ٹیزن پا دریاب کے غر شو. حضرت اب دغوی چے محمد ابن ابی بکر ابن حزم وید حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کے فنجران کے یو زیکا نکیدن یو قبر پکے رہوا نجران کی یو زیکا نستیدن نو قبر پکے رہوا چی قبر رہوا نو صلیب پکے ناس تو پا قبر کی یو ملدے خو ناس تے او داخلہ سے پدے خیسن اے خو دے او گس لاسے پدے گس سنے خو دے تاوی گنی جم دے ناس دے حالانکہ وہ مول او روغ را مٹ بلکل ٹک تا گرشتا دا سر حالانکہ جم ملی باندے وقت تیر چی نور کا وجود روغ میں خدا ویختی غردے کی گرشتا سرشتا وجود نکان حالانکہ دا ملی نکان ہم گٹی نکان پخ پل دے برابر دی اور سے ٹک تاک تی او یا خیلہ سے لکا بندہ چی بانگ ہوئی خیلہ سے دے خیق وقت سرے خواہ دے دے او گستہ سے دے گز وقت سرے خواہ دے دے خدا پاکا دا سوک تے دا لگ نو او گتے پلا سوا گتمنی پدے گتہ کے گتماوا گتے پلا سوا او تھوڑی کدا گتہ سدا او جیبہ داوا کہ اغیوالا دا اللہ صلاح لرے کدا دے سلینا نو بینا تے روانا شوا او چی دا بل لاسے والا بل طرف دن لے کھو نو بینا تیرا وانا شوا نو رشتیا ہوا ہے کہ دا ڈاکٹر مخ کے دا خبر ہو کر دا کافر ڈاکٹر مسلمان ڈاکٹر مخ کے نا بو چی دروغ ہوئے ملی نو بینا کم دے انسان خوچے مل چو خوبینا ختم جومت پکرا ختم شو ملی نو بسنگ بینا دی نو ملی پا قبر کی دا خبر ہے والی کھو نا نکیر منکر تا جواب ہو لے والی اور رب العالمین فرمائی چی پا قبر کی دا جنت والی بینی دوزخ مینی اگا جدا دا مرگ نفس جدا حالات تی اگای که زمان اقل و دماغ کار نکی اگای حالات سرا من نیو مخ شوی من دنیا سرا مخیو نو چه کم چی دا دنیا دا حالات نا لگ لری پا نظر را دی نو مسلمان خوی منی خو دا خدای رسول ویرا مسلمان منی خو کافر نمانی نو چه خیل آس بم دی لری کر نو بینا بس روانا شوا او چه گس لاس بتی لری شو نو بینا او ایزر تخپلوی بابا جی زمان دا خدای پاکو بخی شہزادہ مولی سے اگر آتا وی پا درس کے وی دل دے او مقبرہ یاد اکڑا وی ما درس کاؤ دل تر پیرانو بجومات کے او یو سلیر آگے وی ما تیوی چے علی مولی سے براشا منگا ملی شوی دے او قبر کنو بل ملی پکی رہو دے او روغ رامت سالم پروت تے یہ روی منگوی ما طالبانم را سرو یہ منگوی جراش تماشا بوکو وی لارو ہم مقبرے لا وی جی مقبرے لا سنگا لارو نوی ملی پا قبر کے کفن کے سالم پروتو او دا سے ملی نو جی چاپے جاندہ خدا خبر سوکو وی جی ملی تا اگوی ماتے جراش پا خیٹا خانجار پروتتے دا وارا خدا دا باز نکر خلی خبر ماتے ورے لے پا خیٹا خانجار پروتتے وی چی او قتل ادو مخید چاڑا پا خواب خلقو دا ٹوپا کی تماشی اگر زمانہ کے نوے او قوی بم نو چیتا فوج پولیس سرا باوی عامو خلقو سرا نوے چاڑی باوی خلقو سرا خنجر باو خلقو سرا دو مخید چاڑا پا غیب مرگونہ کو پا دے خیٹ خنجر پروتو وی چی پا خیٹ خنجر پروتو بابا جی خبر دا یو سریاد کو اسنو دین کاکا سو کو زمان پزن پی جن تو باو وی اسنو دین کاکا ور ٹوپ کللے او اگا چالے تیرا ویستا چا چالے رو ویستا وی بینا تیرا وانا شو
وی دا ما پا خبل استر گولی دیلی با قیدتی بین روانش سی پا دین که کهو دی خدای دیو بخیر دی قاسم خیر رو دکندی مخمس سید جی سی بور دی بدا خیر رو دکندی دا دوال گوان پا دا موقع ناست تو دوال مولی دی خدای دیو بخیر دا وی گوان دی دا مخمس ناستی وی دا گوان دی وی دا ما وی بینا تی روانش وی اس وینا بنده وینا نبندگی وینا بنده وینا نبندگی نو بابا جی زمونگوی وی ما اس نودین کا کہتا ہوئی چی تراکا دا چالو چالی راکا چی واپس ہم مولا خیٹا کی خود وینا بنده شوا او دا زکا دا چالی سر خاخ کلی دے دے دا چالی سر زکا خاخ کلی دے چی دا وینا تیزی نو ملی نا وینا تیزی نو دے وی محمد ابن ابی بکر ابن حزم وی که نجران فتح شو او منگا خبر دغه الک پا کرو وط ناسته چه خیل از دغوگ نلرکو نو بینا تی بیگی چه گست لاز تلکو نو بینا تی بیگی نو بیا حضرت عمر فاروق تیت دورا سیدا اقوی لاسونا ولتا ملر کرو پا غزا خبی لاز کروتو لاسونا ولا واپس پای دخولو با نکیره چه گوتی تا مقاتل گوتی تا نو پا گوتا دا پاس رکلو ربی اللہ رب زمان اللہ ربی اللہ رب میں اللہ دے نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی وی دا اغا علک دی عبداللہ ابن تامر دا اغا علک دی عبداللہ ابن تامر چی کم اغا بادشاہ تہوی چی بسم اللہ رب الغلام و آیا و مولا نو علم امرم گرین امرم دا اغا علک دی نو اصحاب الاخدود چی کندے اوستا اغور پکی بلکو یو واقعہ دادا حضرت صہیب رضی اللہ عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کی او یو دوے مواقع ہم ندی متعلق دا دوے مصدہ اغدا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی وی دا فارس پا علاقہ کے یو بادشاہ تیر شوے رہے او دا اغی بادشاہ قانون دا کہ خپل خور سرا مور سرا لور سرا نکاح جائز دا دے قانون ختم دا مجوسیان دا کارونا تے فارس کے مجوسیت تیر شوے نو خلق و بخویندو سرم نکاح گانے کو مور سرم بیم نکاح کو لپلار بیم مرشو لور سرم بیم نکاح کو خوردے سرم بیم نکاح کو لرویرے سرم بیم نکاح کو دا پا بندی نو خوچ کم جنے دے خوخی نکاح ہوتا رہا نو باز کسان مسلمانانو باز کسان مسلمانانو اغیوی جنہ دا خو ناروا دی دا خو حرام دی دا سکے نو دے بادشام دا چلو کا چے دت کندے اوکا نستلے او اورے پکے بلکا او اغا مسلمانانے پکے اغردو لیکن دا ہو رہا اللہ دا مسلمان امداد تے چے کم مسلمان برا غشتو او غردو بے نو دا غردو لو نمخ کی با اللہ دا اغا نپدے لارا کسا ہوئستا او اللہ پاسانا بتے سا ہوئستا نور تا ممڑ والا دے چیارو دا اور تکلیف ہوتا ملاو نش اللہ کو کئی دے امداد نو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ چکل لاز او اصفہان فتح کر دا علاقہ او دا دغ علاقے چکم فتح کر دا علاقہ پا دوانیم خدای او بادشاہ بیا مسلط کمو قرارے کپے دا غنم حارس ابن مزاز حارس ابن مزاز دا او مسلمان بادشاہ پہ خدای را مسلط کو او دا غا ظالم بادشاہ سر دا قوم نا نیستو نابود کو اغا دا مسلمانانو دا غا ظلم سزا والا خدای پہ دنیا کے ورکان حارس ابن مزاز دا غا نمو نو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دے کہ اغا کل اصفہان فتح کو نیو دیوالو لگون دے وہ باقی پرے ہوتے ہو نو خلق ہوئی کہ دا دیوال لا لگوا نو چی دیوال ہوئے ہو نو بیا برا پرے ہوتے ہو حالکہ دا مضبوط کیا کہ نو ولی پریوزی نو چی دیوال بے بیا ہوئے ہو نو بیا برا پرے ہوتے ہو نو چا وطوے سیب ہو پدے دیوال منگوستی کڑی دی دا گردی گی دا سی معلومی گی دا کرا دیوال لا نسوکنیک سڑے دا قبر دے توکنیک سڑے دے قبر دے نو ابو موسیٰ شریم حیران شو چی راشے و ناشنا خبر دا فوج را سر دے خلق تا وی او کانا ویدا دے چی وی کانا انو یو قبر پکر رو قبر کی او سڑے والار دے مر دے والار دے اولاس کی تورا دا دڑے والے دا قصی دڑے والے دا لکہ بوت گندے مخامخ والار دے نیر اولاس کی تورا دا او خدای مڑی تا گورا لاس کی توری تا گورا او والار تا گورا
دھلا سوکتے چی تورے مکتا نو پا تورا باندی لکلیو چی انا حارس ابن موزاد ہے پا غا تورے لکلیو چی انا حارس ابن موزاد ہے کم حارس ابن موزاد چی دا اصحاب الاخدود نمی دا مسلمانان و انتقام اغشتے لے چاکہ مسلمانان دا اور پا کندو کے سوزولی دی اغا انتقام دا مسلمان ما اغشتے دا حارس ابن موزاد ہم پا تورے لکلیو حضرت عمر تے خطو لے گئے دا شئی میں اولی دا اگر وہ خب آرامی اچت کے او قبر والا اکنوے او پکے دفن کے تورا وطرہ دفن کے نبی اچت کے قبر والا اکنو او پارے کے دفن کے نمارونو زمارا دے خبر خلاصہ صدا ادا چی مسلمانانو بانے زیب دے تکالیف لاتی دا کافر و دلات ظلم شورو دے او زیادے شورو دے یو دے کہ مسلمان تو امن ندے دو نقصان دے یو خدا غی غلط وجہ دادا کہ دا مونگ دا مسلمانانو بمند کے اتفاق نشتا کافر کی سمر دی اگا یو بل سر پہ اتفاق دی یعنی دا ظالمان پا برما باندے لگیا دی نا او دا برما دا مسلمانانو قتل عام سچی ما شمان نسل کچی ولا کئی او ختم اکل لیکن کافر و سر اخفل ولار دی یو کافر چی مرینو امریکا توپونا ہوئی چی دا ما کافر ولی مرشو یو معمولی کافر چی من ہندوستان ٹوپونه وچی دما کافر ولی مر شو او دا دنیا مسلمانان مر شو لیکن چام انسانی حقوق والا سشو چی اغیو انسانی حقوق والا نه انسانی حقوق والا را پاسه دل نه اقوام متحده پی غوبل جول کو او نظمون مسلمان پی غوبل جول کو خپکے گا عوام نه آده شکر دے عوام دا پاکستان مظاہرے وکړه صرف پاکستان کے وشوے بنگلہ دیش کے دا ما پا خیال بشوی سباز ملکونو کی بدون بشوی لیکن دا پا سفارتی سطح دا مسلو چا طول پکار دے دا غی ملک کم سفیر کستا پا دا ملک کے ناستے بلے ناستے مسلمانا رو لے پکار دے کہ دا دے دا پارا حکمران طبقا یو اجلاس چود طول مسلمانان دا غن کی او دا غا ظالم تا اوئی دا چکم بد متوالا دے او سوک مسلمانان وجی چا خیر وجہ صدا ولی وجہ دے ولی اغیزان دا اقبل ملک زادی غواری دا اقبل وطن زادی غواری نو دادی خو مثالون موجود دی مونگ ازادی غختلا انگریز ازاد کو اندو ازادی غختلا نو ازادی والا ورکلا او پدے فرقہ کی پریر و ملکونو کے عیسائیانو ازادی غختلا امریکی والا ازادی ورکلا دا خود دوی او حق دے مسلمانان دی نو رسول اللہ مبارک فرمائی پا حدیث عمل نشتا اصوی پی مسلمان دا سے دے لکا یو جسد یو وجود شی دے دا سے دی شی یو وجود کی چلاس خوگی گی ٹول در دے گی سرگا خوگی گی ٹول در دے گی پا خوگی گی ٹول در دے گی نو یو مسلمان کی پا یو گڑ کی مسلمان او در دے گی نو پا کاجی ٹول مسلمان وطر او در دے گی نو کتا دانتا مسلمان وے نو تب دا آغا پغم در دے گی تا دا پیغمبر وے نا کہ دزان تا مسلمان وے اگر معشوم چنن اگر ٹکڑی کیے گی اللہ ستا بچے نہ لے اگر خدا چے اگر نن بیجا بکیے گی اور اگر انسانان چے داغوی نا پا جمدون لاسو نا پرے کیے گی اور پا گاڑو پورے تل لکیے گی اور آخر لکیے گی اور موٹر سکل پیدا پاس اگر جو لکیے گی اور پا پل تیو خجی اور دریاب تیو خوشے کئی اور کشتے والا پڑھا دو باندے اولی نو مسلمان چے پا مسلمان خپنو کدا بلا مسلمان سنگ گئی حالا کوئی تباہ شو یا رہی واقعی ظلم شو جاتے شو لیکن مظلومان دی شہیدان دی جنت تلارا او دی ظالمانو نمان خدا انتقام دی خدا قیامت نخیر آروانی دی دینا بام خدا انتقام دی او قیامت نخیر آروانی دی نو مسلمان لپکار دی چی دی وحدت پیدا کی مسلمان لپکار دی چی دی اتفاقو کی مسلمان لپکار دی چی دی بل مسلمان دی پارا خدا تا جڑاو کی اللہ تا زاریو کی مسلمان او مسلمان نے پکار دی کہ دیکھے نور خبر ٹولے شاہ تکی دا تور دے کدا سپین دے دا خڑ دے او کدا شین دے غریب دے او کا مسلمان دے او برما دے او کا شام دے او کا یمن دے او کا پاکستان دے پیو نکتہ دیئے ہوشی کہ زم مسلمان او دا مسلمان یوی خد پا راجا داہر راغ راجا داہر او پسن کی دے یوی خدی بیدتی اکلا راجا داہر اندو ہو او پسن کے دا یوی خزی بیدتی رکلا او دا اغدین محمد ابن قاسم را گئے او پسن دے حملہ رکلا او طول علی پریخو چی دا گئی یوی خزی انتقام واقعی تو اندوان دا سن دے طول تبا و برباد کل تک اسے ترے دا ہما تا مثال پروت تے
مسلمان باندې ازمائش راځي، تکلیف راځي په مسلمان. خدا مسلمان چې ازمائش او تکلیف راشي، نو دا ازمائش او تکلیف د مسلمان لپاره ظاهری تاوان دی، لیکن په حقیقت کې د خدای د جنت او د رضا در رسیدو ذریعہ ده. الله دې زموږ ناراضي شي، الله دې ټول مسلمانانو اتفاق نصیب کړي. الله چې کوم مسلمانان کم دی کې د کافرانو لاسه په تکلیف کې دي او په مصیبت او پریشانۍ کې دي، الله دې مسلمانانو مدد وکړي. زموږ یو خبره کوم درته، زمونږ دلته یو ډېر ښکلی عالم دی، زمونږ د رستم د علاقې مولانا صنوبر خان صاحب، سپین ږیرې عالم دی، مشر او ټول عمر یې درسونه کړي دي، ټول عمر یې درسونه کړي دي، او بلا شاګردان لري، ډېر شاګردان لري، ډېر نیک انسان دی، ډېر صالح انسان دی سپین ږیرې. نو هغه ته ما وایي چې تاسو ولې راتلی، شاګرد به دې رالېږلی، خو بهر کې هغه پخپله راغلی دی، هغه په دې مردان کې ځای اخیستلی د مدرسې دپاره، مدرسې د پاره په مردان کې ځای اخیستی دی، او هغه آبادی. نو هغه په دې خپلو یارانو دوستانو ګرځي چې یاره تاسو دې ملګرو ته وایي چې ما سره تعاون وکړي. نو هغه سپین ږیری دی، دلته ناست دی، یو شاګرد هم ورسره راغلی دی. نو هغې هغه دینی مدرسه ده، او د هغې د آبادولو د جوړولو اراده ده، او دینی مدرسه کې چې څوک څونه امداد وکړي دینی مدرسه کې، هغه ضایع کېږي نه، دا یو لویه صدقه جاریه ای. یو خښته چې دی ولګوله مدرسه کې، یو منسیق دې ولګو، یو بوری سیمنټ دې ولګول، نو دا ضایع کېږي نه، ځکه دا د سوونو کالو پورې د آبادي وي او درس پکې کېږي، نو تاسو له به همیشه ثواب ملاویږي انشاءالله العظیم. نو د هغې شاګرد دی هغه دروازه کې صادر درته واچوي دروازه کې، نو چې تاسو کله د مانځه نه فارغ شوې او بیا ځې، نو چې څومره ملګري دي هر څومره چې تاسو نه کېږي، نو تعاون ورسره وکړئ. ها ما مولانا صاحب ته وایي، اره سپین ږیری عالم دی، مشر دی، مې تاسو تکلیف مه کوئ، خپل شاګرد رب کېنوئ اوبه کو. هغې وایي چې نه خیر دی، زه به رابه شم د ملګرو سره کې به نه ما، نو دا انشاءالله چې څومره ملګري یې، نو په شوق او په اخلاص به تعاون وکړئ. ها الله به دنیا کې هم د هغې اجر او بدل درکړي، او په آخرت کې به همدله اجر او بدل درکړي. نو دوی هلته کې په مردان کې په نوخار روډ باندې شیخ ملتون سره خوا کې، هغه محمد آباد پاټک سره یو دوه کناله ځای اخیستی دی، او په هغې لګیا دی کار شروع کړی دی. نو تاسو به ټول مدد کوئ. نو هغه ملګري څه شو بیا، ته که مونځ شاته وکړه نو ښه به وکړي، ته شاته مونځ کوه. نو هلته کې ګیټ د ګیټ نه بار هم ملګري شته. ها نو ګیټ نه بار یو صادر خور کوه، نو چې دا مونځ څنګه ملګري وکړي، نو دا څوک سنت له خپل جومات ته ځي او څوک دلته کوي. نو انشاءالله الدین دا زما دوستان دي، او دوی به انشاءالله تعاون به کوي. ها او هلته کې مولانا صاحب بدلتی، او تاسو هلته کېنئ. دعا کوئ مولانا صاحب ته چې الله دا ډېر ښکلی عالم دی، مشر عالم دی، سپین ږیری چې الله په عمر کې علم کې برکت واچوي، او دې مدرسې ته مولانا دعا کوئ چې الله دا مدرسه کامیابه کړي، الله ولا ترقی ورکړي، الله د خپلو غیبی خزانو نه مدد وکړي، او درس الله نور هم کامیاب کړي، او دا برما مسلمانانو د الله مدد وکړي، د یمن او د شام د مسلمانانو د الله مدد وکړي، د عراق او د افغانستان او د پاکستان د مسلمانانو د الله مدد وکړي، د بوسنیا چچنیا او د کشمیر د مسلمانانو د الله مدد وکړي، او زموږ د دې ملک هم الله حفاظت وکړي. الله زموږ دې په موږ داسې مصیبت را نشي کوم خوابه تختو، خدای زموږ دې ملک حفاظت وکړي، زموږ دې وطن، زموږ دې ملک ته موږ دې کافرانو سترګې خړې کړې، هندستان سترګې خړې کړې دي، امریکې سترګې خړې کړې دي زموږ دې وطن ته. نو خدای پاک دې چې دا زموږ دې وطن ته کوم کافرانو سترګې خړې کړې دي، هغوی دې خدای سترګې لندې کړي، زموږ دې ملک ته خدای حفاظت وکړي، او زموږ دې عوامو دې خدای حفاظت وکړي، زموږ د دین او د مسلمانانو دې خدای حفاظت وکړي. الله چې څومره بیماران دي ته ولا شفا ورکړي، الله چې څومره مریضان دي ته ولا شفا ورکړي. باید دوستان دې غیټي له فنونه کړي دي، څه بیماران دي الله دې ولا روح صحت او شفا ورکړي، او چې څومره مردگان دي او مړي دي، اته ما خورکه تم دعا وکړي چې الله دې قبر انوار نازل، الله تعالی دې قبر انوار نازل کړي، او خدای پاکي قبر رڼا کړي، او خدای پاکي چې څومره وارثان دي هغه له صبر ورکړي. استاد چې څومره مردگان او پاتې ټول دې خدای وبخي، مړي زموږ د دعا محتاج خدای دې ټول وبخي، او زموږ دې جمع ته ډېر لری لری نه خلق راځي، هغه د ثوابین راځي، د شیرګر نه، د پیښور نه، دریګي نه، یو ځای بل ځای نه، ډېر مخلوق راځي زموږ د جمع لا په یو محبت او مینه او جذبه راځي. الله په یو قدم ټولو لاجر ورکړي، او خدای برکات ولا ورکړي، سالمین غانمین واپس کړي، او د دنیا او د آخر خیرونه او خوشحالي او برکتونه نصیب کړي، او په یو قدم ولاجر ورکړي، بیمارانو له شفا ورکړي، او چې کاروبار کې چا کمزوري وي الله تعالی پکې برکت واچي. بعضې دوستان دې رونه زمون به له اوسه خدمت کوي، الله دې ولر ډېر اجر برکت او خوشاله ورکي. اخر وخت دې الله په خپل ځکه لبنه سپېجلا اله الا الله محمد